ګرانو کتونکو السلام علیکم. زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربه. اوس ستاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز ته. د راپورونو له مخې په میانمار کې د پوځ له لوري د کودتا پر ضد لاریون لا هم روان دي. تېره ورځ دغه هېواد پوځ یو ځل بیا د لاریونوالو پر وړاندې له تاوتریخوالي کار اخیستی دی چې په پایله کې یې 10 کسان وژل شوي دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان نت پرایس تېره ورځ په واشنګټن کې یو خبري کنفرانس ته په خبرو کې ویلي په جلال آباد کې د یو خصوصي تلویزیون پر کارکوونکو برید ته په اشارې ویلي چې په افغانستان کې د خبریالانو پر وړاندې روان تاوتریخوالي نور د زغم وړ نه دي. د ولسمشر دویم مرستیال سربدانیش ویلي چې د سولې په اړه د پردیو له لوري وړاندې کېدونکې داسې طرحې چې د افغانانو په غیاب کې جوړیږي بې ګټې دي. هغه چې په کابل کې د عبدالعلي مزاري د شپږویشتم تعلیم په مناسبت جوړې شوې غونډې ته وینا کول ویلي چې نه باید سوله د نظام او نظام د سولې قربان شي. او ایم ایل ای په ویبپاڼې په افغانستان کې د کاناډا د پخواني سفیر کریس الیگزانډر یوه لیکنه خپره کړې ده. الیگزانډر لیکنه چې په افغانستان کې د پاکستان د نیابتي جګړې د پای ته رسولو تر عنوان لاندې خپره شوې ده راغلي. په افغانستان کې د جګړې د دوام دویم اصلي علت د پاکستان استخباراتي ادارې دي.